کنجره بڑوا د مخ ته دی وګوره د خری کوس په شانې خو د مخ دی مړه ته لاول د خپل مخ نه وشرمېږه بیا وروستو ته خبرې کوه بې غیرتو پوزه پرې کړو انسانیت در کې نشته دی بیا وایي هله د علیشه مور کنځلې وکړې کچه خوله یې وخوځوله مشره ښځه ده نو کچه خوله به زه نه خوځومه چې تاسو روانې روانې علیشه پسې خبرې کوي ولې څه چل دی تاسې تاسو زیاتې راغستې دي بیا یو یو روچتېږي علیشه مور ته وګوره علیشه مور ښځه ما چې هغه خبره کړو د ګانو چې یاره ګانې په کوم هم ما بندې کړې هغې نه پس تاسو بیا کمنټ رولېږرې چې دا چل دی روستینګونه هم پې شروع کړه ولې په یو یو کښې به روغه نه نوځمه که نه که تاسو بیا په علیشه باندې روستینګونه وکړل او ټوپک مار ته خو زما وینه خوټ کېږي لګیا ده دننه نه دې لا وایي ما په علیشه باندې ویډیو نه ده کړې د لکوس یا تا خو مخکې په علیشه باندې ویډیو کړې وه چلته یې لیکلو ټوپک مار ما خو تا پسې کنځلې نه کولې ما خو میلې زه خیر دی بس پرېږي ده یو پیری یې در پسې وکړې بس بیا به نه کوي در پسې خو ته مړه ډوله سړي بچېنې ته لا وایي زه ښځو سره مخ نه لګوم زه تا سره مخ نه لګوم ته هېڅه شی مړه بې غیرته کور کښې به م دال نیو خبرو ته یې ګوره تاسو له شرم نه در ځي تاسو بیخي بې شرمه شوي یې لږه مړه حیا وکړې دا وګورې دا بل بڑوا دی دا ای خدای دې وشرموه چې په شرمونو ته وشرمېږي دې ته اوس وګوره وي علیشه ما سره دې واده کوي د خرې د کوس په شانې خو دې مخ دی او تا سره به اوس علیشه واده کوي خرېدلې غېړه تا سره به اوس علیشه واده کوي د اوسه او یو سره بل هم ناست دی دلال دی هغه اوښه یې لږه دونه ایستلو رکېبې په شانې خو یې مخ دی هاتې نه لالګیان د انټرویو ګانې دي چې علیشه یو ډمه ده او پلانې ده ما خو ورته وویل که ډمه به دې موري ډمه به دې خوري چې بلته ته وې ته به داسې کنجره بڑوا ستا خو دا شکل ده بڑوا ته چې هلته په دې سعودي کښې یا دوبۍ کښې ناست یې نو ته علیشه دپاره مېړهګان ګورې دا مېړهګان پرې پاکستان کښې لږ دي چې ته علیشه دپاره هلته نه مړونه ګورې لګې خو ته بڑوا شوې که نه چې ته علیشه دپاره لګې مړونه ګورې دا دې ایدله ایدوسه دا وګوره شیخ یې مجبوره کړې دی ورته یې ویسته مخامخ خبرې وکړه کېدای شي دې هم د علیشه په سر باندې څه پیسې میسې خوړلې دي بڑوا وي علیشه ته ورسي نو بڑوا دی که نه بڑوا نور څنګه یي واده ته وي تیار یم وایي بڑوا پیسې دي اغوستې دي د علیشه په سر چې ته ورته وایې چې واده ته تیار یم وکړه ستا کچه بچۍ وغې کنجره دا اوس وګوره دا اوس کومه ناروا ده پاکستان مونږ دپاره قیامت شو پاکستان کښې مړونه نشته چې مونږ دوبۍ ته او سعودي ته او دې ځایونو ته به خلک لېږو چې هله علیشه دپاره مېړه وګورې خو درته وایمه ګوره شیخانو په سړیتوب باندې پویه شئ دا چې کوم علیشه پسې روستینګونه کوي که نه او دا غلطې غلطې خبرې کوي ګوره قسم په خدای که نه ستاسو دا مخونه نه دي تیار کوسونه دي کوسونه ای د بې غیرته بچو کنجرانو دلګانو کاره درته وایمه چې زه ته ښکاره لګېیم زما نمبر درته مخامخ پروت دی وکارېنګ ما ته که نه ولې نه کې وکه ما ته رېنګ چې زه سره مخامخ خبرې وکړمه زه خو ته مخامخ په سوشل میډیا باندې لګېیمه ته ولې مخامخ ما له نه راځي صرف لکه د غل غونده کښې په موبایل باندې ریکارډینګ وکړې او دا علیشه ده او دا یې مور ده او مور جهنمي ده او پلانې ده کنجرانو تاسو مونږ له راکوې چې تاسو راکوئ نو یم هغه لاره کښې تویه کښې لا دوی وایي وي یتیمانو له دغه له جومات کښې ولې نه ورکو ورشه په دغه کښې چې هر څه ده کښې مړ یو شو هغوی یتیمان دي که مونږ له یې نه راکوي هغوی له یې ورکې زمونږ تاسو پیسو ته سلام دی مونږ ستاسو په پیسو سکو تاسو په خپله په کونه ورکولو باندې هلته تلي یې مونږ به تاسو ته لاس نېغ نېغ کوو چې هله پلانی یې مونږ له رولېږو او ډینګنې خدای دې نه کي هغه خدای دی زمونږ چې خدای پیدا کړو هغه خدای به یې راله راکوي بې په زوله خبرې به ګورې نه کوئ او خاص طور سره دی خلکو ته خو زما خاص طور سره پیغام دی چې دا پزول پزول ریکارډینګونه دا پزول خبرې پوه شوې دوی چې کمې کوي که نه دا دي ته وښیې لږ ما ته دا اوس وګورې دا اوس په څه باندې دی دا اوس په څه باندې پوهېږي دې ځان ته قاري وایي دې زه قاري یمه ته د څه شي قاري چېرته جومات کښې کېنه مړه چېرته مونځ او دس وکړه او ما یادې چې وایي دا پخه ښځه ده او پلانې ده
کنجره تاسو خو مانه زیات پاخه یې مانه مشران تاسو کې عقل نشته نو ما کې به د کم سیډ نه عقل راځي. او یو سړی رانه رښتیا پاتې دی څه نومې دی شراري مومن دی ته اوس وګوره دا دومره بېوقوفه دی دې ته چا رنګ کړی دی چې دی وایي ما ته خلکو رنګونه کړي دي ما ته علي شکمیز دی د اوسه ته خو په چاخي کې په سړه روټۍ کې دې هم څوک نه حسابوي تا لاول خپل دې نوم ته وګوره شیرعلي شیرعلي خو کم عقل سړي ته وایي تا لاول ویډیو کړې وه چې علي شه مړه شوې ده او فلانې ده او ډېر ته خو په دې هم لاول کم عقل یې چې هغې زنه منه په ډرامې کې تړلې وه او تا مخکې راوسته چې علي شه مړه ده ته خو ډېر کم عقل او ساده سړی ما ده کړې ستا قسم دی ته دا روستینګونه او خبرې کې که نه ستا دې خبرو پورې ما له خندا راځي زه لاول کېنم خو خاندم وخاندم بیا ستا ویډیو زه کوله وکړمه تا څوک دی شیرعلي مومن دا وګوره ته دې خواکه دا وګوره دا غټ پوزه ته لاول دې خپلې پوزې ته سم بابوجي دی تیار بابوجي چېرته په قلاره کېنه پوه شوي د مومندانو نوم دې شرمولی چېرته په سړیتوب باندې کېنه مومندان خو خلکو پورې دا خبرې نه کوي او تا پسې چا روستینګونه کړي تا پسې چا خبرې کړي چې ته وې علیشه ما پسې رنګ کړي و علیشه علیشه ته ته یاد هم نه دا خو زه ستا اکثر روستینګ یاد هغه خبرې دې راواړم او وګورمه علیشه والله که تا باندې متیاز هم کوي او چې کم کم سړی روستینګ کوي غلطې خبرې کوي ګوره دا ته ښکاره یم علیشه نه دا ګوري نه مونږ دا ګورو مونږ ته مخکینی ټیلیفون وکړي رنګ راته وکړي یاره دا دا روستینګ سپیدر پسې کړی دی دا دا خبرې کړي لږ وګورې بس تاسو به ډېره مننی او ما چې دا کمې خبرې کوې مهرباني وکړې دا لږ شیر کې چې دې کم اصلو شیخانو ته دا خبرې ورسي دا چې په پټي کې ناست یې غلونه کوي پوه شوې دوی ته دا خبرې ورسي او هغه خلکو ته هم دا خبرې ورسي چې ما یادوي چې یاره دا جهنمي ده او دا پلانې ده څوک هم دا نه غواړي زه مور یمه صداه خو نه یمه چې زه په دې باندې تاسو وکتل چې ما په دې باندې چېرته غلطې اوس ګانې وکړې دي نه او خو دا سمې ګانې کوي او بیا هم باغې کې تاسو نن منې کېږي بچه منې نه شوې بیا ستاسو خپل کار دی پوه شوې بس الله پامان.